انت فريدة بل وسرنجو بس لا بل وبس ده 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 لا لك ده خد روان يا لا لا بلان ندي ده ما وزن لوري خبر دغه كده جو خير ده يو تي دس يو برات بیا خپي کنه جمال پیسی برک نه نه خیر استاد سشی زما بنا بوزه مکبل استاد سخر چلا زما یو خبر و را زما رونه یی او پدی کلی کی دا و گرزا او زما پشان بیا پیدا کم یا ما و گول تو خای خبر نه السلام علیکم و رحمت الله و برکات و بای دا وخت په چنارانو تنگی کې ولاړ یم دا بګوره غیر شاپیرا دا غړ غړ چیناران دي دا ګوره بیک گراوند کې دلته یو مزدار غونته کې چینم ده او بایک باندې راغلی دلته زنګ سره جومات دی دا چاردام زیر دی دا ګوره کچا غونته کې او ډېر مزدار په دې سایډ باندې زنګ سره خوړ بهیږي دا دا دې زګي دا خلک وایي چې دا ډېر زیات تیز راځي دا خوړو او په دې زګي په دې سایډ باندې ډېر مزدار چینه ده ښایسته اوبه به تسکو او انشاءالله بیا به بره تګ کوو اوبه دې وڅکلې خوددار وایي دا خوددار راسته راغلی دی خودداره څنګه ځای دی یاره ډېر چاه خورځې دی ډېر مزیدار وایي دا ګورئ چیناران اوبه ښه دا اوبه له کوم ځای نه راځي خانه دا دې ځګي کې راوځي دا باره نه ده بابا دې یخ ته راځي او د خوړ اوبه دي که نه دا به غر نه راغلی دي بس دا د غرونو د اوبو مینځ دی دا دلته دغه هم ده دې پیو خواته هم ده ارزي کې دا دی دلته مو برابرېږي دا به تاسو پیپونه لګوه شامو دا همدغسې بهیږي کالو سر بهي دا پکې ګورئ ښه دا پکې وړوکې پیپ دی لکه ګودر دی ماشاءالله بهي ډېرې یخې اوبه دي دا ګوره ګیر چاپېره دا روډ ورته راغلی که تاسو راتله غواړئ زما سره خوددار نن راغلی دی زما بچپن ملګری دی او وی چکر وو نو ما یاره ستاسو به هم یو ویلاګ جوړ کړم بره ځو انشاءالله بر هم نور چې صحیح ده ته اکسپلور کوو زنګ سره اوسه ګوره شایان هم راغی او دې زګي ډېر میلمه دوسه لږ او انشاءالله واپس کې دو وایي چې یاره بل ټور به لګو هلته آبادي ده زړه او انشاءالله نیکسټ ویلا کې به سره خیر هغه شیر کوم او وزن خپل ټریک جاری کوو بره سایډ ته زنګ سره اوسه بې انتها غټ غټ چیناران دي او ماشاءالله یاره زه یم چې څلور پنځو کسو لاس پکې نه چاپېرېږي او دې جومات په غاړه کې ولاړ دي محله چیناران مسجد لالو پټی دا ګوره دې زګي دا نوم دی دا ګوره د ډېر سفر نه بس ماشاءالله نور هم خوبصورتي سیوا شوه او تنګۍ چې ورته وایي تنګۍ ته بس دغه لږه لار پاتې ده دا ټول په تنګۍ حسابېږي خو هغه ځکې بیا ډېر ښایسته دی مخکې ځو سفر جاري دی لا تنګی ته ورسېدو او ګیر چاپېره دا غرونه ټوله کچا بادي ده ماشاءالله نور هم مخکې لاړ ده خو نور پرېوتو نو ما یې هغې ته به انشاءالله بل ټایم راشو هغه بره سر ته به خېژو ابشار هم دی بره یو او دا ګوره ګیر چاپېره ها ماما ته ګوره ډېر میلمه دوست سړی دی ماما سره پیغام ورکې دنیا ته ها فیض الاسلام علی بل بھائی عبد الباسط داد دے بھائی رتر زامن دی رنگ خوال رالا اور ڈیر میل مدوس خلق تھے تنگے تو تکا نثار بابا
پیدا سیڑو نہ مے روے ہاں حد پدا غبش ولا خاندلیو گراؤنڈ تے لار تے لیدا گراؤنڈ تے جو کنا سنگ ہے بھائی دا وقت تنگی کی کم گراؤنڈ ہے پاگے تر کو شو مزا گور نا مرگری گیم کے دل تا دا گرونو گراؤنڈ او اوڑو کے گراؤنڈ ہے ماشاءاللہ نا مرگری پکے لگی ا دی کرکٹ پکے کئی مازی گرے یا ٹول دے گرونو دے کلی دا خلق تے را کوشے وے دے او دلتا کرکٹ کئی گور دنگ دنگ گرونو دے ٹول گیر چا پیڑا کو گور اخے پلوان خائی جی خائی ٹک ٹاک سوم ور دی دیم شروع کی گی چو گٹو یو تاسو گٹو یو کرکٹ میچ ختم شو بھئی بل شروع شو دارو دیر خیستا گراؤنڈ ایدہ گو رہے خوڑ نہ لگ برا او ہمارا بیگان پکی لگیا دی در تے ٹول کلی خلق تی را کشوے دی ماشاءاللہ دیر بہترین سپارٹ جوڑ کرے خپل لوبا جاری ساتھی او گور ہے چھوٹا بالنگ کے دے بالنگ کے کنا او دیر کولے بالنگ کے وڑو کے دے کنا سی چتے ہاں وڑو کے دے دا گور ہے تا سنوں دے فاروق او ددغی سبق وے پسوں کی ہے ڈریم کی ہے ہاں ارے کچ چکوا ہاں نا ولی یارا لا بھائی سر سب او ډیر غړ غړ دنګ دنګ غرونه دا به تاسو ګورئ مخامخ او زی په زی پکې جمعاتونه دي کچه کورونه دي پکې ښایسته نو انشاءالله مخې ځو مخې اسلام اکسپلورینګ کو رنګ سره اوسئ تاسو دې ځګي د روډ په والې سره ووایئ نو روډ ډیر بهترین او ډیر ښایسته ده تاسو ګورئ ستاسو د مخې ده دلا بل بس دا دل دل لکا دا خوڑے روان دے یار دا بلان نہیں دی دا نہیں دی کنا انشاءاللہ دا جی بیت راز نا آے گا کار شو سڑیم کار کو یار ایو تی مال لا کزا اونی سا سورن وے تا سورن واسی نا نا رازا چے دی وے نہیں کنا دا دا سر کی دا ماشا رازا بھائی دا ماما گورل تو چیلی ساتھی او خرسم ورکے او دنم نہ گورے تنگی کی تو دکان جی کل رازے دا گیر سے پھر دا علاقہ دا چیلی وسرے دی قسم قسم دا ماما دی تا سو بے جانے مڑ ڈی ورک ماما دا دوال بے قسم جو تا مولا بھی خط نہ ہو نو ما گار کا شتو ور یو د دروغ را بکنه شتو شندر سر نشتا کنه دروغ را بک باندې ثبوت کا بیا وګور تا ماما دروغ نه وای دا خبر است بس سیر از اون سر تا جی ماما رو غوالی کنه او که یو ځان لوري خبر دغه کیرو جو خیر ده یو تی دسه یو برات بیا خپي کنه جو مال پیسې برک نه نه خیر استاد څه شي ځوان بنا بوزا مکبل استاد سخر چلا ما یو خبر و را زما رونه یی او پدې کلی کی دا وګرځا او زما پشان بیا پیدا کوم یا ما وګوره چې واقعي خبره نه خو مونږ منو هغه مونږ ته پته ده دې ځکه ماشاءالله ډېر مهمان نواز خلک دي او دې خو کوګوره زنګ سره دا ویو چې کډېر بهترین او ډېر خسته راځي نو ان شاء الله بل ویلا کې به خیر ملاقات کو او زما واپس دې دلته تر مرګر انتظار کوي روان يم دغه خواله نو مال راکې اجازه لې الله پامان